سلامونه ملګرو، هیله لرم چې روغ جوړ به یاستئ. نن ستاسو په خدمت کې څه شعرونه وړاندې کوم. هیله لرم چې ستاسو د خوښې وړ به وګرځي. شعر دی وی: د تور پنجاب د باچاهي بېوسۍ حد کړی دی. د تور پنجاب د باچاهي بېوسۍ حد کړی دی. د بندګانو بندګي بېوسۍ حد کړی دی. پر کرښه تله راتله د لرو بر افغان بندوي. پر کرښه تله راتله د لرو بر افغان بندوي. وایي مجلس د پاسپورټي بېوسۍ حد کړی دی. پښتنه پیغله بې سینګاره بې هنره ګرځي. پښتنه پیغله بې سینګاره بې هنره ګرځي. امو بې قدره د پټکي بېوسۍ حد کړی دی. د دې بلا مخه به وروره موږ په خپله نیسو. د دې بلا مخه به وروره موږ په خپله نیسو. ستر احمدشاه برته نه راځي بېوسۍ حد کړی دی. لشکر راټول که متحد یې که چې وار پرې وکړو. لشکر راټول که متحد یې که چې وار پرې وکړو. واوره منظور انقلابي بېوسۍ حد کړی دی. د خپلواکۍ کیسې و ماته ناممکنه ښکاري. د خپلواکۍ کیسې و ماته ناممکنه ښکاري. چې وي سیاست پارلماني بېوسۍ حد کړی دی. ای ارسلانه د حسین ملګري کم پاته سو. ای ارسلانه د حسین ملګري کم پاته سو. ټول د یزید بیعت کوي بېوسۍ حد کړی دی. رقیب وژنو بس په ښار کې سره کښینو. رقیب وژنو بس په ښار کې سره کښینو. زه او یار کله په لار کې سره کښینو. کله کله په اورګسه کې دید وسي. کله کله په اورګسه کې دید وسي. کله کله په بازار کې سره کښینو. چې کم کس خیرات بیشي موږ ور حاضر سو. چې کم کس خیرات بیشي موږ ور حاضر سو. غریبي د په کتار کې سره کښینو. د وطن د آبادۍ دعاوې وکړو. د وطن د آبادۍ دعاوې وکړو. په جماعت یا په مزار کې سره کښینو. زړه مې غواړي چې د غره منظره وکړو. زړه مې غواړي چې د غره منظره وکړو. زړه مې تنګ شي چې په ښار کې سره کښینو. خلک ډېر په توجه باندې موږ اوري. خلک ډېر په توجه باندې موږ اوري. شاعرانو په اشعار کې سره کښینو. د ورتللو وس مې نسته تس په سوچ کې. د ورتللو وس مې نسته تس په سوچ کې. د لوی کور په ننګرهار کې سره کښینو. کله کله ساقي جان وي او جانان وي. کله کله ساقي جان وي او جانان وي. سترګې سرې کو په خمار کې سره کښینو. تر خپل وسه ایمانداره مزدوران. تر خپل وسه ایمانداره مزدوران یو. خو چې ستړي سو په کار کې سره کښینو. مازدیګر چې سي راووځو منظرې ته. مازدیګر چې سي راووځو منظرې ته. په ګودر یا په چنار کې سره کښینو. په تس سوچ کې پیسه‌دار سو غټ غږیږو. په تس سوچ کې پیسه‌دار سو غټ غږیږو. په ډالر یا په دینار کې سره کښینو. ارسلان رسوله دواړې د چپېږي. ارسلانه چې بازار کې سره کښینو.